دا لارې کوسی خو که ښځه ایم پی ای جوړه شي هم دا لارې کوسی عزتمند ستاسو دپاره کوي. دا خو څه په دې قوم باندې احسان نه دی څونه چې سیاسي مداخلت دی. ما خو هم 15 کاله ایم پی ای توب کړی. زه خو نه د اے سی نه خبر شوم چې کم اے سی راغلی دی، نه د ڈی سی نه خبر شوم چې کم ڈی سی راغلی دی. پیپلز پارٹی هم څه بیک گراؤنڈ ساتي چې دا د عجزانو د ملنګانو د غریبانانو پارٹی ده دوستانو، دا یاد ساتئ. لیکن د ملګوم سړي د غریب سړي هم د خان سړي هر سړي خپل خپل جایز جایز حق دی. ضرور ولې لاس ورکو او دوی موږ له ضرور ولې لاس راکو، نو موږ به انشاء الله تعالی د یو بل سره برابر د یو بل په امیدونو د یو بل په دغه به پوره خېجو که خیری زموږ نه چې هر څومره کوشش کیږي د دوی سره به انشاء الله څنګ په څنګ روان یو او دوی به موږ سره روان یو. باقي نه د الیکشن ګیمه کې مینه نه بل څه شته، خو دا د دې خلکو ذاتی یو ډیره زبردست مینه ده چې په پاکستان پیپلز پارټۍ کې او بیا خاص کر زمونږ د سید محمد علی شاه بچا په قافله کې شاملېږي، نو موږ د ټولو ورونو ته په خیرالۍ وایو. په دې حالاتو کې چې اوس هیڅ هم نشته دوستانو، څنګه دې نثار ور خبره وکړه، نو پارټۍ ستا په اقتدار کې نه ده، بل ستا ملګرتیا په اقتدار کې نه ده، خو بیا هم خلک دوستانو پیپلز پارټۍ هم څه پس منظر ساتي، پیپلز پارټۍ هم څه بیک ګراؤنډ ساتي چې دا د عجزانو د ملنګانو د غریبانانو پارټۍ ده دوستانو، دا یاد ساتئ. لیکن د مظلوم سړي د غریب سړي هم د خان سړي هر سړي خپل خپل جایز جایز حق دی. خو بیا هم د مظلومانو کم چې کمزوري تقپې کسان تعلق ساتي هغه پیپلز پارټۍ کې زیات اټریکشن دی یا زیات خلک ورته دغه کیږي ورته، خو بهرحال هغې هم یو خپله فلسفه ده چې پاکستان پیپلز پارټۍ به دې ملکي حالات څه وو او اوس حالات دي الحمدلله. نو دا څه چې چاته چې سیاسي شرور یا چاته چې سیاسي پویا د خلکو نه ورکړی دومره نه واحد هغه بټو صاحب خاندان دی. په دې بنا مشران بلکې هر یو پارټۍ والا په دې بنا سره اګری کیږي چې په خلکو کې چا شعور اچولی، سیاسي شعور چا اچولی دی، هغه واحد پاکستان پیپلز پارټۍ ده. دا پی ټی آی چې چیغې وباسي چې دا د عمران خان سوچ، دوستانو د عمران خان سوچونه موچونه نه بدل کړي. واحد بټو صاحب و، واحد بېنظیره بیبي وه چې چا یو مظلومې تقپېله یو کمزورې تقپېله بهرحال هغه په هغه پارټۍ په مشرانو پسې وه په نوکل باندې، خو که پارټۍ مجموعي سیاست ته سوچ وکړې د پارټۍ مین صدر ته سوچ وکړې نو حد واحد پاکستان پیپلز پارټۍ وه چې غریب سړي له مزدور سړي له کسان سړي له نوجوان له طالب علم له چا سوچ او جمع ورکړی وه نو واحد پاکستان پیپلز پارټۍ وه. کومې وعدې چې عزتمندو دوی موږ سره کړې وې په الیکشن کې چې موږ به د دې ملک نه کرپشن ختمو، دا به وي که نه به وي؟ دلته به موږ مهنګایي ختمو، موږ به دې ځوانانو له روزګار ورکو، 1 کروڑ نوکریانې به ورکو، 500 لکه عزتمندو وی کورونه به جوړو. دا ګورې په ریکارډ خبره ده چې د دې درې نیم کاله کې په لکونو خلک عزتمندو بیروزګاره شو. قسم درته خورم په لکونو خلک بیروزګاره شو. د مهنګایۍ په لحاظ سره تاسو عزتمندو وګورئ چې اوړه کم ځای ته ورسېدل، چینی کم ځای ته ورسېدل، او دا علاقه دا صوبه، زه د پاکستان خبره نه کوم، زه د خپلې صوبې خبره کوم، زه د خپلې ضلع خبره کوم چې دلته زرعي ځمکې عزتمندو ډېرې زیاتې دي او پاکستان په لحاظ پاکستان په سطح سره او بیا زمونږ د خاص کر کې د دې صوبې په سطح باندې 80% موږ ډیپینډ یو په زراعت باندې او نن د وړو د ډی پی بورې عزتمندو کم ځای ته ورسوله. دوی موږ زراعت له ترقي ورکول غواړو. نن ولې زموږ خلک ملګرتیا کوي؟ نن ولې موږ سره خلک شاملېږي؟ عزتمندو موږ دروغو سیاست نه دی کړی، موږ د بېمانۍ سیاست نه دی کړی،
نن پا دے درینیم سلور کالو کے چھ دے پی ٹی آئی حکومت دے قوم سر عزت مندو کمی وعدے کڑے وے ما تا دے یو کس را پاسی ایو وعدہ دی راتو کے چاگا وعدے سر تر سولے دا دا لارے کسی خو که خز ایم پی اے جوڑا شابم دا لارے کسی عزت مندو ستاسو دا پارا کئی دا خب سپا دے قوم مرے احسان ندے دا ستاسو حق تے او ارمان خدا رے چھ دا سے زب پینزل اسکار زب بے شک پا دے علاقی ایم پی اے پادشوم خو ما ٹولو مر عزت مندو پا اپوزیشن کی تیر کڑے دے دا سی حکومت چھ نن دا پی ٹی آئی حکومت پا صوبہ کم دے پا ضلع کم دے پا مرکز کم دے پا سینٹ کم دے عزت مندو دا سی حکومت دا اچھام عزت مندو دے پاکستان کے اوزہ پورے نے دے راغلے دی سا دا غلطے گنجائش نشتا نن دا کرپشن خبر رکی دے خاص کر کے دے زوانانو تا دا خبر رکوم چھ دے ملک نمانگا کرپشن ختم کو نن ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل دا نظمہ ادارہ دا نا دا بلا ادارہ دا دا یو نیوٹرل ادارہ دا عزت مندو نن پا پاکستان کی چکم کرپشن روان دے دام دا پاکستان پا تاریخ کی تمرا کرپشن عزت مندو نے دے رہا سونا چی سیاسی مداخلت تے ما خم پینزل اس کال ایم بی اے توب کڑے زخونا دا اے سی نا خبر شیم چکم اے سی راغلے دے نا دا ڈی سی نا خبر شیم چکم ڈی سی راغلے دے چکم یو ڈی سی راغلے زما اسر اقبل تعلق پیدا شوے دے منگا چا تا ڈی سی دا خواہ کنے دے نہیں ہولے چی تبا دا ایم پی اے یا دا ایم این اے پا خلاب آنے کینے ہو دا ایم پی اے دا ستا دا پلار کرسی نا دا سرکاری کرسی دا عزت مندو نن چا پا عمران خان دا ہوئے کولے چی زبا سیاسی مداخلت دا دے اداروں نا ختموں نن چا پا پاکستان کے پا دے سیاسی دا سیاسی کم مداخلت پا دے اداروں کے دام دا پاکستان پا تاریخ کی عزت مندو چرتا نے دے راغلے پینزل اسکالا دا کارونم پہ یو طرف تکا ما دا خپل علاقے دا حقوقو جنگ پا ہر زیک عزت مندو کڑے دے نن قدل تا ٹیکس نشتا شکر الحمدللہ دا در عزت گورے پا تسلی دا سر دا خبر اکوم کپا دا غی سمنے کی زنوے نن بدل تا پا دے تحصیل کی عزت مندو ٹیکس نافذ شوے وے دا کورسی لالش نشتا منگ سرا منگا اسم خدمت کو بیاب ہم خدمت کو او انشاءاللہ تعالیٰ کہ گٹو کا بیلو ساسو پا ایماندارے با خدمت کو دا قسم دے دڑے نرتا دا خبر عزت مند ہو پاہنے